ځان ورته مخامخ مخامخ کو چې یاره مونږ راغلي وو قبر له مونږ به په دې نیت نه راځو مونږ به وو چې نیم زه یوندې دلته رالم سبا به زما مړیم دلته راځي دا خو زمونږ یقین دی که نه ورته داسې متفقه فیصله ده چې په دې باندې د تمام انسانیت یقین دی که هغه کوم مذهب سره کوم مسلک سره کوم نسل سره کوم قوم سره هم تعلق ساتي هغه یو مرګ به راځي مرګ نه پس والی زندګي کې اختلاف هغې کښې مونږ وایو چې یاره مرګ نه پس یو لویه مرحله شروع کېدل دي حساب کتاب به کېږي پیله خو دا مرحله ده ټولو نه غټه مرحله دا ده دې نه پس بیا میدان محشر دی بیا حساب کتاب دی بیا هغې نه پس جنت دوزخ فیصله ده بیا جنت کښې همیشه دی جهنم کښې همیشه عذابونه دي جنت کښې نعمتونه دي که نه زمونږ دا عقیده ده بعضې وایي نه وایي مرګ نه پس هېڅ شی نشته نو که اوس مونږ تاسو دلته کښې تیارې نه کوو مونږ څکه دا مهلت دی دا مونږ ضیع کړو نو زمونږ هغو خلکو په شان مثال شو که نه زمونږ څه وچو ما هغسې شو چې بس مرګ نه پس څه نشته دې د وجې تیارې نه کوو زما عزتمند نو بیا الله به مونږ څه کوي قیامت پر ورځ به مو هغوی سره یو ځای کړي قیامت پر ورځ به کنې دا یاد ساتئ دلته عذاب یا په جهنم کښې عذاب ګورې مسلمان دپاره الله نه دی جوړ کړی ښه دا صرف کافر دپاره مشرک دپاره منافق دپاره دی مسلمان دپاره جهنم نه دی مسلمان دپاره عذاب قبر نشته الا مګر هله چې دی د الله د منشا مطابق د مرضي مطابق ژوند کړي هله د ده چې دی عذاب قبر نشته کنې چې دی د الله د مرضي خلاف ژوند تېری پوه شه چې ده دا فیصله وکړه چې څنګه کافر ژوند تېری مشرک ژوند تېری منافق سړی ژوند تېری داسې زم تېروم کوم ځای له چې هغه فیصله کړې ده چې زه به هلته لاړ شم اوبه سوځم زه م هغې فیصلې ته تیار یم زه د الله عذاب ته تیار یم نعوذ بالله الله دې زموږ حفاظت زما عزتمند د آخرت تیارې دا مین مقصد زموږ دا د زندګي کښې چې مونږ د آخرت تیارې وکړو مرګ نه مخکې مخکې د مرګ تیارې وکړو هر لمحه مونږ ځکه زه په دې قبرستان وګرځېدم هغه هغه خلک پراته دي هغه هغه خلک چې نوم یې د خلکو په خوله کښې نوم را شي یو عزت ورسره را شي چېره دا به څومره دروند خوږ سړی وي استاوس بابا قبر ما وکتو اول دا د خپلو مشرانو د غلام بابا قبر ما وکتو په مخه لاړم غفار خان کاکا قبر ما وکتو اخوا ته مشران پراته دي چې نومونه وله ګورې وی ښه دا هغه مشران دي زمونږ مشران چې اوسني مشران یوندي مشران چې وله خبرې کوي چېره داسې یو بابا تېر شوی ډېر زورور و ډېر غیرتي و ویم دې نو ګوره خاورو کښې پروت نو که مونږ تاسو په خپل د غیرت په خپله پښتو باندې دې دنیا کښې پاتې کېږو او د الله د منشا خلاف ژوند تېرو نو مونږ هم سبا دې خاورو کښې پراته یو خاورو سره به خاورې شو دا پښتو دا غیرت دا رشتې ناتې خرابول خپله کښې تعلق خرابول دا بې معنی دي زما عزتمندو رشته زمونږ صرف رب سره ده چا سره ده رب سره چې رب سره م رشته مضبوطه وي که نه د رب مخلوق له به قدر کوو که رب سره م رشته کمزوري د رب مخلوق به مونږ څکه قدر نه وي دې د وجې او د رب په مخلوقاتو کښې ټولو نه عظیم الشان مخلوق اشرف المخلوقات هغه انسان دا د قدر به دی وګوره رشتې زمونږ څه دي یو خوني رشته ده تاسو ته نن بیان هم شوی د اختر په بیان کښې خوني رشته ده دویم نمبر کښې زمونږ اسلامي رشته ده د ایمان رشته ده د تمام مسلمان دنیا خپله کښې رونه رونه دي انما المؤمنون اخوه او دریم نمبر کښې زمونږ د انسانیت رشته ده هغه کافر سره هم ده ښه کافر سره هم زمونږ د انسانیت رشته شته هسې بس به کافر له تکلیف نه ورکې هسې بس به کافر سره ظلم نه کې هسې بس به په کافر باندې تلوار یو ټوپک به نه راوچتې هسې بس به کافر له مور خور نه یادې ها چې هغې د اسلام خلاف یا د ستا د پیغمبر خلاف ستا د قرآن خلاف یا ستا د شریعت خلاف څه پروپیګنډا کوي او څه قدم اوچتوي نو هغې دپاره به ځان قرباني هسې بس به کافر ته هم بد رض نه وې ښه پیغمبر علیه السلام کافرانو ته هم دعاګانې کړي پیغمبر علیه السلام خو ابی بن خلف له جنازه پړاووله جنازه چې د منافقانو سردار و او پیغمبر علیه السلام هغه دپاره اصفر ته الله ورته وفرمایل ای پیغمبر علیه السلام که ته دی د اصفر وکړي یا اونه کړي زه دی نه بخم ځکه منافق و مشر د منافقانو سردار و که ته اویا ځلې ولې اونه کړي هم به زه دی اونه بخم پیغمبر علیه السلام فرمایي که الله ویلي که اویا ځلو نه سیوا دی اصفر وکړه بیا بخم ما به له اویا ځلو نه سیوا اصفر کړ داسې د پیغمبر امتیان یو نن زمون خونی رشتې ټولو نه اهمیت والا رشته زمون خونی ده ورپسې بیا اسلامی ده ورپسې بیا له انسانیت ده دی کښې ټولو نه اهمه رشته یې مونږ نه کنډم ده نن زمون رورولیانې ګډې وډې دي که نه دي زمون رورولیانې خوروالیانې ګډې وډې دي په څه دي په دمره غونې ټوټه باندې دا چې
شپګ مرلی دا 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 مرلی مرلا دا مرلا زه دی دا مرلا زه دی دلته دا چا مرلا قبر ما ته وخه دا کوم سړی دلته مرلا قبر سي چاغه ویل یاره زما مرلا ده او زما کانال ده ما ده کانال قبر وکړ زاړو چاته خپل ځمک داسې سوکول شي ټوټل دا سالور فوټا زه دی یا پنځه فوټا زه دی په ډیر سی وای نو اته فوټو لا به ورسي چې کټ سی وای نو زما عزتمن د دې زه ده مونږ تاسو ته د دې زه تیارې کول دي بلکې د عداوت دشمنیانې اسې بس بغض کینه دا ختمول پکار دي او د مسلمانۍ دا رشته او خاص کر خونی رشته دې له قدر پکار دی دې له عزت پکار دی دې له اکرام پکار دی چې موږ تاسو دې له اهمیت ورکړو فرمایي چا چې رشته داری قائمه وساتله الله تعالی به قیامت پر خپل رحمت سره ملاوي او چا چې رشته داری ماته کا الله به قیامت پر خپل رحمت نه جدا دي الله تعالی به په باندې لعنت ورل الله دې زموږ ساسو حفاظت وکړي الله دې موږ تاسو ته د دې زیر تیارې نصیب کړي دی لاړل او د دې مرحومې دا نیکه ښځه وه دې د وجه فرمایي چې الله اخیری خبره کوم درې خبرې الله درېو خبرو کې پټ کړي دي درې سیزونه الله په درېو خبرو کې پټ کړي دي نیکو اعمالو کې خپل رضا پتا کړي ده ځکه نیکو اعمالو کې خپل رضا پتا کړي ده دې د وجه معمولی نیکی ولی نه هغه مه پرېږدئ کېدای شي هغې کې دې الله رضا تاسو دپاره پرته وي موږ دپاره هغې کې دې الله رضا پرته وي الله غضب په ګناهونو کې پټ دی څه کې پټ دی ګناهونو کې پټ دی دې د وجه که یو وړې نه وړې ګناه موقع میلاویږي هغه پرېښدل پکار دي ځان ته بچ کول پکار دي کېدای شي هغې کې تا دپاره همیشه دې الله غضب پروت او دریم الله خپل ولیان خپل دوستان خپل محبوب بندگان په انسانانو کې پټ کړي دې د وجه یو انسان ته سپک مه ګورئ ښه کېدای شي تا هغه ته سپک ګورې لیکن دې الله په نیس هغه دې الله ولي دي دی الله نو د دې زنانې الله سره څومره تعلق هغه موږ اندازه نشو لګولی موږ د دې باره کښې ښه ګومان کوو چې دا مشره ښځه وه سپین سرې وه الله به د دې د سپینو ګډکو د دې د زیات عمر لحاظ کوي د دې سجدې موږ نه سیوا د دې قرآن ویل موږ نه سیوا د دې مونځونه موږ نه سیوا روجي موږ نه سیوا نیک اعمال یې موږ نه سیوا دي الله به د دې بخشش کوي انشاءالله اور اورم داسې چې دا نیک کال له اعتکاف ته هم ناست نو که دا دومره مبارک کار یې کړي فرمایي یو ورځ چې اعتکاف وکړي درې خندقه د جهنم اور د بنده په منځ کې فاصله پیدا شي یو ورځ اعتکاف سره اور د یو خندق مقدار د ځمکې نه اسمانه کړ دا الله لرې کړې ده دې ته زړه صفا پکار دی دې سره تعلق پکار دی دې دلته را تلل بس دې پسې نیک اعمال کول د دې چې څومره رشته داران دي هغې جور پسې نیک اعمال اور دعاګانې کوي الله دې موږ ته سمجھ اور عمل نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله.